چې دا زما زړه د شیشې په شان نازک زړه خو د یار مې د کمرې په شان کلک زړه ما مدام له درم سال کې خټې کړي ما مدام چرته بیللې پالک زړه ډېر کار ما د ښکلو پخوا مبوزه یارانو ما د ښکلو پخوا مبوزه یارانو زه اکثر سړي ته پرېږدم په سړک زړه واو ډېر